नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन अफ़ज़ल सलवातिका बिअददि मालूमातिका बारिक व सल्लिम अलैहि। ज़मा इज़्ज़तमंदो सरंग चितासुता इत्तला दरकड़ी शेवा चिनन शपा दकारी आदिल से पचुमात की ईद मिलादुन नबी मनावी। अल्लाह पाक दे तासुता पहर कदम बांधे पल दीदार नसीब की और कम इल्मना छिपयो मामूली इशारा बांधे द दोना लर ज़ैनुना सोग द मर्दाना सोग द चार सदीना बलिशपेत द जुमात जामी मस्जिद द चिकम राजी आगा साहिब बद दीर न राजी और ब्या मुंगा तासुदा डेरा यौ कमजोरी दा मा वक्ती मोहम्मद अरगरी सरव कतल चे द हुजूर पाक द रोज़े सर पकम अंदाज के द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद मनावीगी अरबियान उगोरे चे कम प अदब बांधे चे कम इंसान गोरे तासु सर मोबाइल भी लग आगे तरफ तदा मोबाइल वर्तो कई तासु तो उगोरे चारब नंद जनाब रसूलुल्लाह पमीना के प मोहब्बत के और प कम अंदाज और प अदब के रवान दी अल्लाह दे प मक़दस मका चिसोना मुसलमानान तो हुजूर पाक प मोहब्बत के जश्न मनावई ईद मिलादुन नबी मनावई रब जुल जलाल दे वर्त जन्नत फिरदौस वर की अल्लाह दे जमुंगा तासु मीना मोहब्बत दाद जनाब रसूलुल्लाह सर नसीब की इज़्ज़तमंदो याद साथई कदरब प तौहीद केम टोला जिंदगी तमाम का खुश द नबी मोहब्बत नहीं मुकाम दोज़ख दे कमज़ेरे गली शोई कमज़ेरे दोज़ख दे क जन्नत मिलावेगी कब कबर के दर तक जन्नत कटकई कीगी कब दुनिया के दर तक खुशहाली नसीब कीगी नो अगा वाहिद यौ नुस्खदा चे रब जुल जलाल कुरान अज़ीम शान के वेना के चे नबी दे खल्क़ को तवया इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह नबी दे खल्क़ को तवया कचरी पा हकीकत के द रब जुल जलाल सर मोहब्बत गुख्तल ग्वाड़ी नो जमा का सर मोहब्बत कई चा सरो कई मोहब्बत द अका सरो कई जमा तासु सर ऐलान द मोहब्बत ती गुलामान मोहम्मद के द मुफ्ती अब्दुल लतीफ़ से बची द किताब लिखल रे अद दारुल उलूम सरत शेखुल हदीस से बो लुम्बे हदीस मुबारक दा जिक्र करे रे चिपौरस द क़यामत दासी और बंदा बप मैदान हशर के हाजिर की और गुनाहुना और तोड़ान दिखई दे बलाद रब हुक्म पे नहीं छवे दे बखपल जान तदा फर्ज की चीज़ों को जहन्नमी यमा नेकई कारून अष्टना टूल गुनाह गुनादा वही रब जुल जलाल बवर तो वही चे पपलानी जिके पपलानी वतन के जमा यौ नेक बांधो पे जंदो दे वही चेराबा पे जंदो में वे पदग पहचान में बखले चाचे द नबी सर द मोहब्बत इजहार करे रे हुजूर पाक ने कस्ता पूछ कई चे ए द खुदाई पैगंबरा क़यामत बकलवी और तो भाई चे क़यामत त पारदे स तैयारे करे रे वह तैयारे को इस निष्ठा नेक अमाल में निष्ठा को सिर्फ वाहिद द अदवन उसकीदी शियों में द रब्बुल आलमीन सर मोहब्बत ते और बल में द रहमतुल लिल आलमीन सर मोहब्बत ते द अल्लाह द नबी सर में मोहब्बत ते नबी वर्त फरमाई चांद तब पौरस द क़यामत
انت من احبکا تب پورز دا قیمت دا آغا چا سرئی چی چا سرستا محبت دی صحابہ کرام دا سی خوشحالی مناو کا چی پا یو عمل دونا خوشحال نو چی که نور ہر رنگوی خو مینا محبتم دا چا سر دی دا رسول اللہ سر دی نن دا خلق لگیا دی دا حضور پاک شان دا خلق دا زرنو باسی تفسیر تبیان القرآن علی کلی دی چنن خلق لگیا دی دا خدای پا توحید کے دا جناب رسول اللہ شان کمی اور دا نبی شان چوچت کرے دی اللہ فرمائی چھے اینما ذکرتو ذکرتا زچ چرتا ذکر کېگم التبا تما سر ذکر کېگی چې چرتا زمانو می نبی التبا دستانو وی نو چې الله ځان سره زم کړی دی بے کم کو جادے چې د جناب رسول الله شان کم کی ستاسو زمون بدا میلاد سوی تو ورش کس خلق گورا چې هغه سونه محبت کوي سونه مینا کوي بے عرب گورا چې جلوسونه مباسی درودونه او سلامونه وای او شنی جانډي پلاس کینولی او په حضور پاک باندې درودونه وای د حضور پاک په پیدائش خوشحالی مناوي نو زمو استاد دا عمل بسوي سيدنا محمد مولا سيدنا محمد افضل الصلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم عليه د دعا نمخ کی انشاءاللہ العزیز سبالا د بابا سے پجماعت کی کچھ شیخانوں کے نور الحق سے پجماعت کے عید میلاد النبی پروگرام دے ورپسی بے بلش پیلا جمعے پش پواندے زمون پا جامع مسجد لوی جماعت کے التعید میلاد النبی پروگرام دے نور با انشاءاللہ بہتاسو تجمع کی وضاحت کو پا اخلاص سر درود شریف اللہ صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم عليه اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا اغفر لي ولوالدينا ولأساتذتنا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولمن حق له علينا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعاو کے سونا مرگری راغلی دی خدا ټولو ته په هر قدم اجر عظیم ورکا سم مقصودونه زړکی خدا د ټولو مقصودونه پورا کا سونا بیماران د اسلام دی کورونو کې اسپیټالونو کې سړی دی که خزی دی خدا ټولو ته نیک عمل د پاره صحت ور نصیب کا ماتم دعاو کې کور والم بیمار دی الله دې مونږ تم صحت راکړي سونا مردگانان دا علی اسلام شوی دی خدای بخنه نصیب کا خاص کر د دې محلې د کلی سونا مشران تلی دی نن مون سره نشته حافظ نیک محمد صاحب صالح استاد زمون استادان عبدالرزاق استاد عبدالجلیل استاد افریدی خان بابا چې صاحب داسې نور په مقدس مکه چې سونا علماء کرام مشایخ وفات شوی دی خدای سره د ټولو مسلمانانو قبرونه ورته وایي چې د جنت وګرځوا مخکې سفر ورته آسان کا وارثانو ته صبر جمیل ورکا دې محله کې یو زنانه وه اکثر به بیان ته غوږ خودو محبت دې محفلونو سره ډېرو نن نشته الله دې ورته قبر به چې د جنت وګرځوي الله دې بچو ته توفیق ورکي چې د خپلې مورکۍ نقشه بدله نه کړي او په قبر کې هم خوشحاله وساتي نور دا څونه ملګري راغلي دي که مشران دي که کشران دي که زلمي دي خدای د ټولو حاجتونو باندې ته خبردار یې د ټولو حاجتونه د خپل در نه پوره کا خدای دغه زلمي د حلال رزق اسباب برابر کا د صحیح عقیدې د دین خادمان وګرځوا د چا چې بچی نشته نیک عمل اولاد ورکا د چا چې شته خدای نیک عمل ورته لوی کا قاری صاحب ته دعا وکړي چې الله دین خدمت ته پاره ډېر عمر ور نصیب کړي کومو بچو سره چې خواري کوي الله دې دغه دین خادمان وګرځوي الله دې سر زموږ د محتاجۍ نه بچ کړي کم مرګرو ور سره محبت چاندا کې کړي دي سړي دي ښځې دي دې محفل کې هسې خوشحال شوي دي خدای ټولو ته بهترینی بدلی دنیا آخرت کې ورکا مسافر چې کم بهر ملک دي خدای د خپل وطن اسباب برابر کا الته د خوشحالی زندگی نصیب کا
زمونږ د سکول پرنسپل دی دا خپل حسن ځوان دی بیګم ټلیفون ما لکته کړو چې ما دعا کې یادوي تکلیف ورته ډېر دی زمونږ چې څونه ملګري که استادان دي شاګردان دي که پرنسپلان چې کم ژوندي دي خدای خوشحالی زندگی نصیب کړي کم چې وفات دي الله دې ورته مخکې سفر آسان کړي الله دې دغه صاحب تم صحت ور نصیب کړي ماماګانو به مطالبه وه چې چېرته دعا کې مونږ هم یادوه الله دې زموږ والدین ماماګان تمام مسلمانانو ته قبرونه به چې د جنت وګرځوي او الله هم داسې ځلیدلي مخونه بیت الله شریف ته حاضري نصیب کا د حضور پاک روضې سلامونو ته حاضري نصیب کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.